الله نبی علیہ السلام لګل دی چې دې انسانیت ته اسانتیا ورسوي، هلته یې د اور نه بچ کي او دلته یې اسان یو نقش قدم وښیي ورته. د عربو کې په سوونو رسمونه وو، بعضې په محمد رسول الله الله مات کړ دي چې دا خلک د دې رسم نه خلاص شي. اسان دین یې راوړو ورونو، رالو مونږ یې دې ځای ته ورسېدو. تپوس مونږ نه کوو، پوهېږو مونږ نه، تپوس نه کوو. یو چې بیمار شي څوک زری کمپلکس ته اسلام آباد ته رسو، نو دقسې که دا بیمار مړ شي جهنمي نه دی، خو دا بېدینه که بېدینۍ کې مړ شو نو جهنم نږدې دی. نو دې ځای کې چې ته الشفا اسپتال اسلام آباد کې تپوس کوې، نو د خپل کلي مولا نه ولا تپوس نه کوې د عقیدې باره کې، د عمل باره کې. لنډه دا ده، دا فرض چې پیش کړو د دې دوه فرض ته نور هم دي چې جمع کوو مونږ چې دا غلطۍ د ملک ځینې شتې، ځینې را روان دي ګاونډ کې دي چې موږ دا ډول تغم خادي وکړو جو راویسته کړه. پوه شوې؟ تاسو زموږ وروڼه یې، ما خپل 40 کاله درکې وښکل دي. پوه شوې؟ تاسو نه مې نه ده اخیستی، دا مې نه دي ویلي چې دا څه ترتیب وکړه، نه مې دي ویلي. یوه خبره ده، بیا به هغه کسان ناست اعتراض به راځي ولې هغه چا کړې وه او هغه د هغه نه تپوس وکړه. ما نه و ویلي. یو ځل ما ګاډی واخیسته، دا یو ځای جنبېړي مولا لاړه، بل ځای نوم د جنبېړې دی او تا باندې د ګاډي قرضه ده، د مجلس کې ناست دی، وی من خپل مشواڼی قوم ځان له جرګه کوو دا قرضه خلاصوو. ولې هغه سړي په خپله ویلې ده، ما نه دي ویلي. ټیک شو؟ دا چې مشواڼي قوم کومه قرضه خلاصه کړې ده، هغه د مشواڼي قوم ځان له بیا یو بل سره حساب وکړي. دغه زما عمر کې یو خبره ده، خو کړې بل ده، کړې بل ده، هسې شوي نه دي. خو یو خبره اعتراض له خو ده که نه، تاسو زموږ وروڼه موږ ستاسو اسانتیا لټو وروڼو. د بچي پیدایش نه واخله مرګه پورې، دا د سنت مطابق که بچه څنګه پاللی کېږي به وخو تاسو مولانا فیض الله صاحب تفصیل وکړو درته، نور بشیر هغه شان یې وکړه. موږ مسلمانان یو، موږ داسې لاس نه شو ولی، موږ پابندي ده، موږ ته یو کرښه راښکل ده، دې کې بدن نه پاتې کېږي، الله راښکل ده، رسول الله چې راښکل ده نو الله ورته ویلي دي. اوس موږ هغه کرښې نه پار وځو، سهار ته جهنم کې سوځې. څه بل بیا ته دې تنور کې 5 منټه دا لاس کته کولی شي؟ جنبېړوالو که دا اور وی بیا خیر و، دا نه دی، هغه اویا درجې د دې نه زیات دی. روایت مفسرین نقل کوي که جهنمی جهنم نه وباسي الله او دې دنیوي اور کې دننه کې بېغمه به ودي، دته درد به نه میلاویږي. الله دې موږ تاسو هغه اور نه بچ کړي. دا لږې ورځې ستا د جنبېړه کې څو ځوانان لاړه، ځوانه ته سره زه به بوډا کېږم مرم به، نیغ راته د پرخنډي ځوانان نتي دور کې ستا نه کلي دلته ماله هر یو نوم نه راځي، غوښې په هغو کمې نه وي، ډوډۍ هغو سره کمه نه وه. پوه شوې؟ ماشومان نه مري، تا ګرنټي نشته ته بوډا کېږي، بیا به توبه وباسي او بیا مسلمانېږي او بیا به جنت ته ملا سره ځي، که ملا پته چې کوم ځای ته ځي. ځان ویښ کړه، ویښ دین دستانه دې ایریې ته اسلام 1800 کالو الک راویستی د اسلام. محمد قاسم 1800 کالو الکو، محمد ابن قاسم ملکونه لبو یو ګنټۍ چرته تعلیم تربیت کې سړی نښتی دی، کتاب مطالعه کې سکول دی، کالج دی، مدرسه ده، یو ګنټه لب یې وکړي. موږ ته ذمېداره جوړه کړې، ذمېداره به نه جوړه، د
دغه مثالونه دي تفسیر زه نشم کولی لکه ښکار جایز دی قرآن وی ښکار وکړ فاستعدوا ښکار کوئ اوس یو سړی ورپسې ولګېد نبي علیه السلام وی ورپسې لګئ مه دینه مقصد مه جوړوئ یو ټیم چېرته ښکار وکړو دور در باندې داسې را روان دی وروڼو چې په کورونو کې هم دا اولاد به نه پرېږدي دا ځان سره یاد کړئ انشاءالله کومه چې مابین د حق راغل ده موږ څه غیبدان نه یو نه څه دغه خلک وایي زبرګ نه یم زبرګي مې ربیګي پکې نشته پیغمبر نو دغه شان زبرګ نو بل څوک مو راوړه د زبرګ خو چې پیغمبر څه ویلي دي چې دا عملي وي نو دا کار به ورسره کېږي دا هم ویلی شو خټټ کې ویلی شو لږ ورځې مخکې کالج نجینۍ راغله دا سکول مسکول موږ په خپلو زامنو لږ ډېر ویلو تاسو خو زیات وه ځکه مالدار یې موږ لسم نه خوایده نه پرېږدو بیا خو دې خوا دین ته یې کړو کالج نجینۍ راغله څلور یې ځان سره دوستان راویستي درې چته بنګله ده اخري چت کې د دې خپله کمره ده هلته ورسره هغه ځان سره هلته بوتل دي بره پرې ګیټ راغله او په چت کې وخته پلار یې نو پلار یې راغی پلار یې راغی نورو بچو وي چې زمونږ خور راغل ده بره څلورو سره مېلمانه دي مېلمانه پرې چل کړي مېلمانو په ټک خدا نه و بس هغې بوتلې دي تاسو کتلې دي موږ کتلې دي چې دې سره تللي دي پلار یې راغی بیټي ये कौन है दासोक दी मेहमानों से हो बेटी की कर लोरी दासोक दी अपा जी मेरे फ्रेंड है दासमा दोस्तान सद जंबेड़ी दी सद कोस्तान समा दोस्तान बेटी क्या कह रही है ये लोरी दासवाई वसाशवा लोर मखिना अपा जी फ्रेंड है तन जायलानो खबर है कि समा दोस्तान दी نور څه خبره به کړي پلار یو هغه څلورو ته وایي تاسو ته ټک ټک ګورئ دا غټه کړکۍ ده دې نه دا طلاقي کته وغورځوئ کته یې وغورځوه زما خو پې زړه خوشحاله شو که دا خان مولای نه مني دا ډومني دي دا بوډای د دې کړکۍ نه کته چې ولګي ورته پته چې دیني تعلیم نو ستا تعلیم دا کار دین ورته وښایه موږ تاسو له وایو کینې دا مخکې له به دې راشي بس خو چې ارمان دې نه وي چې ده نه وي مخکې له به دې راشي دا یوه شوه دی خو ټوټې شو کته باره تېره فوټ چت دي دا خلکو لا زیات دي چې درې چته وي څلېر فوټه نه چې بره نه ته بوډا وغورځې بوډا نه تپوس به څنګه حال دی بل راغی کالجي هلک هغه راغی 45,000 باندې سپی اخیستی دی شوق دی هر چا خپل یا داسې بنګله ده غټه یا داسې کناره ځای ده لکه دغه عیدګاه پورې دې ګوټ کې تړل دی پلار یې نه و پلار یې راغی دې سکول نه په چوټۍ راغلی هغه سپي ورته ووپل دغه سپي کار دی چې ته ستا څه کار دی زه دلته ناست ته راځې ولې راځې ځینې کارونه د سپو هغه نن موږ اخیستي دي موږ هم په بل خفه کېږو موږ هم د بل عزت د بل موړوالی نه منو سپی هم د بل عزت د بل موړوالی نه منو دا کوئی د سپي امنګ کې راغی زوی بیٹا یہ کیا ہے دا چا راویستی سپي ابا جی میں نے خریدا دا ما په 45,000 راویستی دی زما شوق دی بیٹا ہم نے علماء سے سنا ہے اس سے اعمال ختم ہوتے ہیں ہمیں کتوں کی کیا ضرورت ہے من ته سپو څه ضرورت دی دا ته ولې راویستی دی ابا جی بس زما شوق ما راویستی دی بچیا یا با دی کور کی زیما یا باید دا سپی ابا جی تسی جا سکتے ہو تتلیش جنبڑی مسلمانا تک قدر سرکی چه اونشی کنا از امرم زما پا قبر راشو لیتیاز دیوکا تک قدر سرکی ستا ماحول معاشره روانه دیتا را چه دقا دا سپیز اشتے استا دے کور نشتے من دا خدای جو لحاظ در تمخی تکو دا خپل رب لحاظو که دا رسول لحاظو که خپل اولاد کنټرول کړ دا به علاج نه بیا به بالکل نه
دا ستا فرض دی. الله فرمایي قو انفسکم و اهلیکم نارا، ځان بچ کا، اهل بچ کا، اور نه بچ کا. تنور خوا کې ته ماشوم بچې پرېږدي، انغري خوا کې پرېږدي، ووایي ته که داسې اړتاو شو او جو بس په دیچکي کې به سر ولې تباه به. دا د بجلی تار څرګند دی، ته ورته لاس وقتې الله سلشن ټیپ راوړی، لاسونه کې جو مړ دی. د بجلی نه یې منع کوي، تنور نه یې منع کوي، جهنم نه ته د وړو پلاره نه منې کوي. لیونی شی نه څه خو دماغ خراب شوي. څنګه چې د بجلی ونیو مړ به شي، جهنمي نه دی. او چې دا تا بېدینه پرېښی دی جهنمي دی، اور کې سوځي. دا څنګه پلار یې ستا څنګه زړه دی، زوی د جهنم ته روان دی، ته بېغمه. موږ خپلې ټیپټیانې پرېښي دي وروڼو. ملا محرام منبر نه به عامه خبره وکړي. ته په کور کې مشر یې، ته د کور مشرت ته تا سره ته ذمهوار یې. خپل زوی بچی نسی ته ټیک کا، دا بل د خپل زوی بچی نسی ټیک کی، دا ټول ملک ټیک شو. ولې جوماتونه شړ دي؟ جوماتونه ولې شړ دي؟ د ملا درې زامن دي، مزله دې دی راولي، د بل جسم شپږ دي هغه دې راولي، د بل اووه دي هغه دې راولي، جومات ډک شو. ته په خپله راغلی ستنې ته ناست یې او سبحان الله وایي او هغه بېغمه دننه ودرېد. او جماعتونه شړ شو، د ملا د پلار واسطه تا نه جومات تالکان راولي. تا نه ستا د زوی، ستا د لور، ستا د ښځې، ستا د نکور تپوس دی. حدیث کې راځي تپوس به کېږي زوی دې ولې بېدینه. په خپل زبرګی خلاصېده. ای وروڼو موږ به جوجا نمازونه اچولي وو، چې زامن څه کوي نو کوي دي که نه. ای وروڼو نجات نشته، د پلار نه نجات نشته چې کوم زبرګ دی. نشته وروڼو، چا تاسو چا ویلي نه دي، نشته نجات. تپوس به وشي دا زوی دې ولې بېدینه. زویونه به بیا تپوس کېږي د چا منې کړی نه وي. د دې تپوس به څه جواب ورکوئ تاسو؟ څه به ورکوئ؟ دا دې علاقه کې سیاسي مشران هم دي، قومي مشران هم دي. د دو فرض دی، کم جرم کېږي د مجرم قطعا یقینا سفارش دې نه کوي. نبی علیہ السلام لور وه فاطمه، یوه بله فاطمه وه. هغه بلې فاطمې چې تغلا کړ ده سزا کې اوس لاس کټ کېږي. د نبي لور فاطمه او یو بل صحابي دا یې ورسره کړی وي، تاسو نبي ته سفارش وکړئ، ضمانت یې وکړئ. هغه د نبي لور فاطمه راله رضی الله تعالی عنها او هغه صحابي راله. یا رسول الله که دا لاس یې کټ نه شي نو خبرې ضمانت کوي که نبي علیه السلام څه ویلي؟ مخ مبارک تک سر شو د غصې نه. حضرت ته به داسې غصه راتله که نه چې مخ به وینه به بیا پیدا داسې د مخ نه داسې مخ مبارک به سور شو، په بدو به خفه کېږي. دا شیخي نه ده، ته چا پوه کړی نه، ستا نبي په بدو باندې خفه شوی دی. و فاطمې الله نه نه یارېږي، خپلې لور ته وایي لور ته زما د الله باندې قسمې فاطمې دا خو بله فاطمه ده او که ته غلا وکړې ستا به لاس کټ کړو. خدای نه نه یارېږي. الله وایي لاس ونه کټ کړه ته دې ما ته ضمانت کوې. زه د دې علاقې سیاسي مشران، قومي مشران زموږ ټول قدرمن یئ، عزتمن یئ. دا علاقه کې تاسو پاتې کېږئ، تاسو باندې آباده ده. دا قوم ستاسو قوم دی. لږ رهنمایي د علماو نه ورسره اخلئ او دا خپل کلی چلاوئ، ټول به خوشحاله. دا رسم رواج چې ختم شو، موږ چې مړه شو نو دواګانې به کوو چې شکر دی چې ګڼ نه مو خلاص کړي. جمبېړي نه علاوه د کسای نه علاوه بهر چې موږ خبرې کړې دي فوراً کمیټي جوړه شوې ده، فوراً هغه یو تقریر باندې هغو عمل کړلی بند یې تړل دی. دا په موبایلو کې ما ته وایي سړی الله دې خوشحاله په ګن کې تلي په زرګاو نقصان. دا ستاسو ګاونډ دی ستا پور راپور. یو کس ما ته وایي 50,000 را باندې کمیټي راغله، 50,000
یو مړی موږ ښخ کړی دی د هغه د ډوډۍ 6 لاک راغلي دي موږ 6 کور په موږ 50 سره راغلی تباه شو سنبال به نه کوي وروڼو سنبال به نه کوي هغه څه چې دي دغه لست درته کړی کې یو یو تفصیل کوو ماښام به شي در باندې چونکې موږ دا علاقه ټول تبلیغ سره وخت ورکو ښه خبره ده صحیح شوه زه د هغې د یو څو کتابونو درته یو څو خبرې کوم او چې بیا په اکتفا کوم ټیک شوه راوباسه چې پتې الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي عملی جامه ورکه خبرونه دا هر څه به ټیک ټاک شي عملی جامه ورنه کړه هېڅ شی نه ټیک کېږي دې کې بې ترتیبه ټولې دې سره لینډ منې نه دي ہم سے خیانت ہوئی اردو بنے تقریباً ٹول پوئے گیا تب ترجمے نشم کول ہم سے خیانت ہوئی ہم نے اپنے نسل کو دین نہ سمجھایا بی اے ایم اے پی ایچ ڈی ماسٹر کی ڈگری کمپیوٹر سائنس انجینئر تاجر بنانا تو سکھاتے ہیں گانے اور کرکٹ کے دیوانے ہو گئے جوانوں کو گانے ناچتے انعامی بانڈ جوئے کھیلتے تمہارا دل نہ دکھا دا کارون استاد اولاد چې کیستا زړه نه خوږیږي وای ریون عالمان وای ریون عالمانو خبرې کو بازار پہ پردہ عورتوں سے بھرے ہوئے ہیں آج بازاروں میں خیانت کا بازار گرم ہے ناپ کے لیے میٹر کی جگہ گز رکھے ہوئے ہیں کچے رنگ کو پکا رنگ بتایا جا رہا ہے جھوٹی مہریں لگائی جا رہی ہیں کیا یہ اسلام ہے حیا کی چادر تار تار ہو گئی ہے آج اگر عبد القادر جیلانی حکمران پاکستان ہو جنید بغدادی مشیر و وزیر ہوں علماء پاکستان کے یہ ہوں تو اس ملک کی تقدیر نہیں بدل سکتی کہ شیخ عبد القادر جیلانی میں حکومت پنرائی کی کنا تقدیر دا ملک نہ بدلی کی دیکھا ملک کے منگ اور تروانی دلتا منگ کا تمنو نہ کنا یہ رقص و سرور کی محفل کیسی درگڑا محفلوں وہی دی کبھی میرا نبی ننگے سر نہیں پھرا تو مسجد میں ننگے سر بیٹھے ہو زمان نبی سر توڑا نہ دے گرزے دلے تو یورپ ڈاکٹران یہ کی دا زیاد سر توڑ کر دے دوسر آخر کی داوی اختی ہوزی میرا نبی نہیں پھرا میرے کیسے دلے مغرب کی ناپاک زندگی دیکھو جہاں بچوں کو ماں باپ نصیب نہ ہو بڑھاپے میں اولاد نصیب نہ ہو مغرب جو ان پسے تھی اب ہم اور پلان پتہ نہ لے ہمیں نئے معاشرے کی روشنیاں نہیں چاہیے روشنیاں نئے معاشرے کی بجھا دو ہمیں وہی دیے جلا دو اگر دیوے خدیہ کا زڑی جس میں بیٹی کی عزت ہو جس میں ماں باپ کا احترام تھا یہ ناچ رنگ کہاں سے آیا یہ بیٹیوں کا ننگے سر بازار میں پھرنا کہاں سے آیا پاگل ہو اپنے دشمن کی تہذیب پر فخر کرتے ہو ہمیں ان روشنیوں سے نفرت ہے جو ہمیں ننگا کر دے کیا یہ ظلم ستم نہیں جوان لڑکا لڑکی ایک بینچ پر پڑھتے ہیں اسکولوں میں کالجوں میں کون سی سیاسی تحریک چلا رہے ہیں ہم تو اس سیاست کے ویسے ہی قائل نہیں ہے اس سے اسلام نہیں آتا ریون والوں تو جتن تزن نہ مانو جنبیڑا کہ اسلام نہ مانو قتل پما سو خوشی رائستی تو تم تمانم نہ تو تیار نہیں ما ضرور نہیں تیار اللہ اکبر یہ ہم لوگ ہیں انگریز کی غلامی میں رہ کر انگریزی بولنا عزت سمجھتے ہیں جو قوم موسیقی میں ڈوبے ان عزت کے نعرے پر کوئی نہیں لے جا سکتا ابن خلدون تاریخ کتاب دروں لکھا ہے قوموں کے زوال کے اسباب موسیقی ہے دا ڈمٹوب گانا بجانا تھا قوموں نے چکر تباشیری گانا بجانا بنیاد دیا بود جس معاشرے میں زنا پھیل جائے اسے خریدنا آسان ہو جاتا ہے
اللہ فرماتا ہے سود حرام ہے. تاجر کہتا ہے تجارت نہیں چلتی. ہاں سفیان ثوری والدہ سے کہتے تھے اپنا پاؤں میری گردن پر رکھو اور میں لیے دعا کرو. سفیان ثوری نیک انسان کے رترے مور تبیوی مور زمان سٹ بنے دسے خپی کی دا ابیا مالا دعا کرو دسے بدا مور تابی دا پلار بتابی نند لور کا مور لور تسوی لور ورطی داری مچنگا ہو زوی پلار تاوی سا سادہ ساڑے پٹ اقدارو دا زمانی خبری کئی خدا کا سادہ نترہ ہوتا ہے ادھر ہوتا وہ کم پڑھ کے پروت ہوئی یہ بات پانچویں. اب ٹیلی ویژن کی تہذیب ماں کو تکھے دیے جاتے ہیں باپ کو اولاد باپ کو اولاد کہتی ہے تو نے ہمارے لیے کیا کیا. ایک لڑکی اپنی ماں سے کہہ رہی تھی بکواس نہ کر. ماں کے اتنے بڑے بڑے آنسو بہ رہے تھے. چار آدمی رمضان میں معاف نہیں ہوں گے. شرابی ماں باپ کا نافرمان کینہ رکھنے والا زتا بدگنم تما بدگنی تما زبان ماں پی زت بنی خاپائی زستا پی زت خاپیم تزما بدخوا زستا بدخوا ددی سڑی معافی نشتے ہوئے ددی سڑی معافی نشتے. ایک شادی تو اسی دکھاؤ جو میرے نبی کے طریقہ پر ہو. یہ مہندیاں رچانا یہ بینڈ بانجے یہ شمع جلانا یہ پٹاخے چھوڑنا یہ نبی کی غلامی کی دعویٰ کی دلیل ہے. تو نبی غلام ادا کر کے ہوئی. آج لوگ لاکھ لاکھ کا جوڑا بیٹیوں کی شادی کے لیے سلواتے ہیں. ظالموں اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دو گے؟ اس سے تو 10 غریب لڑکیوں کی شادی ہو سکتی تھی. ساتھ یمین آوی جامعہ در لسو جنا قوتو نکیتا زدہ وہ الفاظ عمرون وسلم خپکی گیا ماں داغو درتے ہوئی چھ ظالموں جیسا غلس جنہ کہے وہ دے دلی داتا سکے. مالداروں نے غریبوں کی بیٹیوں کو ویران کر کے رکھ دیا. حضور جو طریقہ زندگی لے کر آئے ہیں تبلیغ اس طریقے کو سیکھنے کے محنت ہے. معاملات اخلاق پوری زندگی نبوت والی ہو. نمازی تہجد گزار مردوں عورتوں کے گھر میں نبی کے طریقے ذبح ہو رہے ہیں. یہ نماز گزار دے تہجد گزار دے آج نبی طریقے تذکر کی علالی گی ساسا تہجد دی سمجھ دی رضی کر دے سڑیا. ہم کس منہ سے ہندوؤں سے جہاد کریں گے جبکہ ہندوؤں کی رسم خود چلا رہے ہیں. اگر بچہ دودھ پی رہا ہو اور گھر میں گانے لگے ہوئے ہوں تو بچے سے کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ یہ تبلیغ جماعت کوئی جماعت نہیں ہے بلکہ یہ قرآن کی دعوت ہے. دعوت دے رہے ہیں قرآن کو سیکھ رہے ہیں قرآن کو سکھانے کی محنت کر رہے ہیں. ناپ میں تول میں تجارت میں زراعت میں شادی میں غمی میں سنت کو زندہ کرو. آج مسلمان ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں پڑھنا چھوڑ دیں. یہ کافر ہے وہ کافر ہے دیکھو جو مولیان پکی ارادہ لوگل برداشت کا صرف میں متحیر مومنز کے تمہر اختلاف دیں یہ ہوئی 10 یا 10 سوشو بلی ہونا شو اودا اتفاقی رہے بیزمان رسیدہ ہوگا کافر کی گی کیا یہ بلتے کافر نہیں کی مولیان لوگوں نے یہ بل سرہ گزارا خوش خوش. تیرا رب ہے جس نے ماں باپ کو مسخر کیا اس ظالم کی پرورش کرو. ستا رب تا مور پلار جھڑکے واچول ستا پرورشت پتی پلاری کو اگرچہ یہ فرعون بنے گا اگرچہ دالتیو بسارنا فرعون جوڑی گی تو دا پلار تو جھڑکے اللہ رہے اس تو داشی غٹے ہی تو شکر ادا کرو. خوشوش آج ہم مسجد میں بیٹھے ہیں باہر سے گانوں کی آوازیں آ رہی ہیں. ایک دور تھا ہندو بھی مسجد کے پاس آ کر بینڈ باجے بند کر دیتا تھا. اگر ہندو بہوئی کہ مسجد آ گئی ہے مسجد آ گئی ہے مسجد آ گئی تو پوچھ بھی مسجد آ گئی. مغرب کا علم آخرت کے بارے میں کچھ نہیں بتاتا. دنیوی تعلیم آخرت نخی.
झुकने में बुलंदियां हैं, अकड़ने में पस्तियां हैं. उगा कथा का जान गरीबी साहब का अल्लाह बताओ उचित अदसर से की कना सरदला दे बपरू यो बोलता पाजवाले की उगा कथा साहब है. नबी का चेहरा महफूज है, किरदार महफूज है. नबी चेहरा महफूज था, किरदार महफूज थे. आशानिकारों का झूठ बोलना हराम है, झूठ हराम है. दावा मोहब्बत दलील मांगता है, दलील इताअत है. तो हज़रत नबी सर मिमी ना था ताबेदारी उखाए हुए. ये तिजारत, ये शादी इस तरीका पर है. ये ढोल क्यों बज रहे हैं? लोगों को भी खुश करना है ना. एक दूसरे पर किचड़ उछाल उछाल कर गलत कह कर उम्र गुजर गई. तो पमा हटा वर्दा वजा पता वर्दो. जरा कुरान उठाकर देखी जहन्नम को किस तरह बयान किया है कुरान ने. कुरान और बकी कर हुजूर ने फरमाया जो मेरे तरीके को छोड़ेगा जलील होना उसका मुकद्दर है. अब जलील की सही. मैं उनके ईमान को कबूल नहीं करूंगा जब तक तेरे फैसले पर राजी न हो. दामा कमाया था उल्लुस्ते हो दादा की तर्जुमादार. अजान के वक्त दुकानदार दुकान को, हल चलाने वाला हल को नहीं छोड़ता. तीसरी चीज हुकूकुल इबाद है. सारी नमाज रोजा हज तबलीग तब महफूज रहेगी कि किसी का हक हमारे ऊपर न हो. कुरान में नसीहत है मगर दिल पे तो हमारी नहीं लगती. हमारे नबी कभी नंगे सर नहीं फिरा. फहाशी के सैलाब ने हमारे नस्ल हमसे छीन ली है. जिस कौम में मौसीकी आती है ज़िना जरूर आएगा, ज़वाल आएगा. हमारा नबी एक जिंदगी लाया, इसमें इबादत भी है, मामलात भी है. यार इबादत तो नहीं है, इबादत तो हम तो जरूर करते तलक मामलात तो तराश. एक माँ के छाती का दूध पीने वाले यह सिनेमनी पैसकुन की चंद पैसों पर लड़ पड़ते हैं. पैसों को जंगू की यानी रोना. ओ माफ करना सीखो. बेटी के कातिल को हुजूर ने माफ किया. माफ करूँ इससे के योबल सरा उगा का के योबल था. रोजा तार तहज्जुद गुजार न अखलाक न किरदार. सब रोजा तहज्जुद रागस्ती. एक सफ के नमाजी पड़ोस से त्योहार मिली हुई है. कोई पूछता है पूछते हैं, जो आए जाते हैं, जो ना आए नहीं जाते. ये अखलाक है. 100 नफल आसान है, गर्मी के रोजे आसान है, हज आसान है. गाली दान देने वाले को दुआ देना मुश्किल है. मुंह फेरे को सलाम मुश्किल है. उसे सलाम नहीं तो पे हुआ मंगवी. किस जालिम मां बाप ने इसको बनाया? सिर्फ गाड़ियां मोबाइल पकड़ाना, लिबास बदलना, इसी का नाम जिंदगी था. गाड़ी वाबस्ते जो जामी दी वाला खेल वाबस्ते जो मोबाइल दे वाला लास्ट की वर्क ना नता कारो दोनों बुला रहा नवा. इस मुल्क में सूझ निजाम हो खुशहाली नहीं आ सकती. खैरात खुफिया करो, किसी को भी पता न हो कि किसने दिया. छुप कर देना अल्लाह के गुस्से को और जहन्नम की आग को बुझाता है. जहन्नम और वो सरमरी जो पट खैरात की. हाशमी उलमा से पूछ पूछ कर जिंदगी शरीयत के मुताबिक चलाओ. मन तपूस को ना गलत देखा, गाने सुने, हराम खाया, झूठ बोला, ईमान खत्म हुआ. दर्द की बात यह है ब्याह हुई 30 पारे का कुरान महफूज है, घर में पड़ा हुआ है. पता नहीं कुरान मुझसे क्या कह रहा है. तिजारत के मुतालिक मंडी, हुकूमत, सियासत, कितनी अजीम किताब की फहम से सारी उम्मत महरूम है. हाशमी हक देना पड़ेगा. किसी का माल दबाया, जमीन दबाई, मुंह से काटा, तहज्जुदों से नहीं होगा. हक देना पड़ेगा, हक देना पड़ेगा. तो पोषवी गाने न सुना करो,
رونے والیوں کے بین سنو. عبدالرحمن دا اگدا قصہ دا فین تذہبون. ساری دنیا نافرمانیاں بجلی کی ننگی تارے ہیں. دا تمام دنیا نافرمانے دے بجلی بربند تار دے. ہر نافرمانی دے بجلی بربند تار دے. لاسکول دے مردار دل لاسکول دے جہنم تطول دین وزان ساتھی. علماء نے تپوس کو جتا اس تخیق توبہ سے حقوق العباد جو ضائع کیے معاف ہو گیا مگر ادائیگی باقی ہے. توبہ سے حقوق العباد نہ معاف کی گی. حضور کا طرز معاشرت اپناؤ. مسجد کی زندگی, گھر کی زندگی, شادیاں, رخصتی, یہ سب حضور کی محفوظ ہے بھائی. اوروں کی کمیاں نہ دیکھو. غیبت کرو گے زندگی تلخ ہو کر آگ لگ جائے گی. روشنی مغرب کی بیٹیاں نہ بنو جھڑک ہوتے ہوئی. بچیوں کو اسکول کے سامنے میں تعلیم ہوئی. میں بچیوں کے اسکول کے سامنے گزرا. 10 سال بچی ماں نے اسکول کے سامنے چھوڑی سر سے ننگی اور ٹانگیں کھلی ہوئی. لسکالو چرے تا دا پانڈے اخکاری اصاب نصار توڑا دوی ماو کا تا گاڑی دا اسکول ماں کی کوزا کرو. تا دا جنا سباتا مکستا لوگ دا نا دا تما مکاو دا تما مکاو دا تما منکا. 4 سال بچے کو ٹائی پہناؤ. اگر ٹائی پہناؤ گے تو کل نبی کی عظمت دل میں کیسے آئے گی؟ اس کے اندر قرآن کا نقش کہاں سے آئے گا؟ ہمارے بیٹوں کے لیے نمونہ اور ہماری بیٹیوں کے لیے نمونہ حضور کی بیٹیاں ہیں. مغرب کی بیٹیاں ہمارے لیے نمونہ نہیں ہے. امریکہ ہمارے سائنسدانوں کی نسل خراب کی. موشوی خاندانی منصوبہ بندی وغیرہ وہ چواڑ زیادہ نشی ہوئی کم ہی کہوائے. فاطمہ کی بیٹی بنو, مغرب کی نہ بنو. اس نے ننگے ہو کر بڑا دکھ پایا ہے. تمہارے اسکولوں میں نسل ذبح ہو رہی ہے. ماں باپ خود ذبح کر رہے ہیں. پخپل اولاد علا لے لیجیے. دین وسرا ہے اسکول سے خبر آنا رہا. دین وسرا ہے. پہلا ذہن قرآن دے رہا ہے. لوگ جو بہنوں کا حق کھا جاتے ہیں جہنم میں جائیں گے. دخول اسی خوڑلی جہنم تبزی پلار دخپل لو ایسا خوڑلی یا تشزامن ورکڑی دیخوا لوڑو لے نیورکڑی. جنت کے زی نشتے ریون عالمان ہوئی. جنت کے زی نشتے دے دزان لبن زی کی تنبو لگئی. خواہ بن زی کے زی ماں بہن کی گالی دینا بیت اللہ کو توڑنے سے زیادہ ہے. یو سڑی تا دا مور اپلار مور خور کانزل کول دا دینا دا بیت اللہ ماتاول دمرا جرم نہیں. بیت اللہ تا جبل اس شیخ روانول دمرا جرم نہ دے. یو سڑی تا دا مور خور کانزل کو لے جرم دے. سکھونا کئی کنا نہ جی الحمدللہ ہمانگوی مسلمانا ٹھیک شو. کاش قرآن بھی پڑھا ہوتا. ماں باپ کا قصور ہے. تمہیں اسکول تو پڑھایا, تمہیں قرآن تو نہ سکھایا. قرآن سیکھو. ماں باپ کا حق خود پہچان لو گے. بہنوں کو وراثت میں حصہ دو ورنہ ساری کمائی حرام ہو جائے گی. 5 بیٹیاں 2 بیٹے, زمین بیٹوں کے نام کی, بری موت مرا. تعلیم ہوئی زمین ہندوستان کے ساڑیوں 5 لونوی اتوا الکان اودال زمکا 10 کلومیٹر داسی لوی جیداد دن اخبر زامن دو پنم کردا لونو 5 لسی شیور نکو
لږې ورځې وشوې د زامنو د پلار خو صدقې نه دی کور نه نه وباسو ګل هلکه ښه خبره دې کړده لټو ته چې که کنه بوډا هغه ورکړي ووخت جایداد یې هم ټول ورکړ بیا به بار کړه زه د نوړی بیا غوښته زه خو په دغه پلار ډېر خوشحاله شم چې داسې راته پکېږي نو خپل کار دې کړي تا لورو نه ورکوله بلکې چې خوشحاله دي پوه شوې بیا پې دغه یو پلار نوړی نه ده بوج شو بوج ته شو ته پوه شوې لکه څو پاتې شو څه تاسو پټ کړي دي بې ترتیبه کړه دا ویل دي داسې دروغ ونه واچوه نن زمروال نہ پٹ ہوگا سویرے گا بس کو نبی کی اتنی اطاعت کرو کہ آپ اس کی وردی میں نظر آؤ یہ غلام رسول ہے تو نبی تابعداری دسی ہو کہا کہ خلق اوے چې واقعی دا غلام د رسول دی زمونږ سوی سوکو او زمون فوجی دی مثلا په بادر جنگی جرنل دی او هغه د اخوا د هندستان هغه وردي واغوند قانون د پاکستان کې تاسو کا گنجائش د ژوند شته نشته په ویلې او زما غره صفا دی زه پاکستان له قربانوم جنگ کوم او په وردي د زما د دشمن اغوسته را دا تفصیل دي کې دا نه دا خو ټکه ټکه طرف درته وي نن موږ وردي د نافرمان اغوسته را روان جنت خطا شیو د تبلیغ مشران لیکي خان پیٹ کو حرام نہ کھلاؤ ایک لقمہ بھی حرام کا چلا گیا جنت حرام ہو جائے گی حرام کھانے والوں کا سینہ ہمیشہ غمی رہتا ہے سینے کے غمجنی دے پہ اگر بازار میں سود ختم ہو جائے ترازو صحیح ہو جائے تو ملک چل جائے گا اختلاف ختم کرو اختلاف ختم کرو آپس کے مسلمانان اختلاف ختم کے رورولی قائم کرے دین بالا راجی ذات یو مل نہیں اوزگار مو جمعہ تو اوزگاری تو ما تکندہ کرنا زفا تکندہ کرنا دین معاشرہ تبالا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے حالات خراب ہوئے ہیں جس قوم میں گانا بجانا پھیل جائے فحاشی آتی ہے یہ کیا بے انصافی ہے بڑھ چڑھ کر بدماشی کرو پھر کہو اللہ غفور الرحیم ہے بیت اللہ کو گالی دینا چھوٹا گناہ ہے مسلمان کو بیت اللہ کو گالی دینا چھوٹا گناہ ہے مسلمان کو گالی دینا بڑا گناہ ہے منتا مسلمان بیت اللہ شن احکاری منتا اسا پتہ رکھا ہے سو لفظ آسان جون کے روزے آسان حج کا سفر آسان مگر گالی دینے والے کو دعا دینا مشکل ختم نہ کہ خود گزری گئے یہ زلزلے کیوں آتے ہیں جب زنا لواطت انعامی بانڈ عام ہو جائے جب قاضی کا قلم فروخت ہو جائے جب نفرتوں کی آنکھ بڑک چکی ہو اسٹیج پر ناچنے والی ہو تو زلزلے آتے ہیں کیا وہی کبھی پٹھان بھی ناچتا ہے تمہاری عزت کہاں چلی گئی تمہارا ایمان کہاں چلا گیا مرد ناچا نہیں کرتے پٹھانوں تمہارے بڑے تو دین کے لیے ذبح ہوئے تم نے ناچنا کہاں سے سیکھ لیا کتنے گاٹھے میں چلے گئے تباہی کے لاڑا خلق جو اردو پشتو گانے سنتے مر گئے جب تم موسیقی سنتے ہو یہ خنجر تمہارے نبی کے سینے میں لگتا ہے میرے نبی کی سنت جسم سے متعلق ہو قول سے متعلق ہو ترازو ترازو کے متعلق ہو حکومت میدان بازار شادی اولاد ماں باپ بھائی دوست اجنبی سب پر عمل کرنا ہوگا دور وقت ناچ گانا شراب عدالت ظلم سے پرے نوجوان آوارہ عورتیں بے حیا حاکم ظالم افسر بددیانت پھر دن کیسے چڑھے گا طول عمر بشپائی گیا رز رشتے ہوئے ہماری بیٹیوں سے کیوں کپڑے اتار لیے
یہ ہمارے طول کیوں خراب، سودی نظام کیوں، زنا کے اڈے کیوں، کانوں سے موسیقی سنی، پاؤں سے رقص گاہوں کو چلے، ہاں گڑا زینو تلاڑے، ہاتھوں سے غلط تولا، آنکھوں سے غلط دیکھا، جہنم جاؤ گے۔ ظالم حاکم کو سب سے بدترین عذاب ہوگا، ان کے مشیر وزیر وزران کہ ہاں ملانے والے انسانوں سے بھیک مانگ مانگ کر، ووٹ مانگ مانگ کر اسمبلیوں ایوانوں میں بیٹھ کر حکمران کے لاتے ہیں، تو پر ان سوال کر لے حاکم جوڑ سے ہر دن دشمن جوڑے گی۔ اللہ اکبر۔ یہ عدالتوں کے جج ان قریب مظلوموں کے آنسو کے چاروں طرف آگ لگا دیں گے، تو مظلومان روح کی ندی دی دنیا کا بہورو لے کی جا دے، وہ پھر الٹ فیصلی دی، ظالم مظلوم اور مظلوم ظالم ثابت، وکیلان بل سکار شکل بحشید ہے۔ اولاد کی خاطر ظالم کو چھوڑ کر مظلوم کو پکڑا، وہ اولاد کہے گی ہم نے کہا تھا ظلم کر، زانی کا کیس لے کر، قاتل کا لے کر، قاتل سے فیس لے کر اس کا فائل تیار کیا، چھڑایا، ظالم کا مقدمہ لڑا، تو ہمارا باپ نہیں ہے دادا اولاد بوئی، ہم تیری اولاد نہیں ہے۔ تجارت کرنی ہے نبی کا طریقہ اپناؤ، حکومت بازار شادیاں کرنی ہے نبی کا طریقہ اپناؤ۔ امریکہ برطانیہ کو گالیاں نہ دو، ان نے کہا کہ داڑھی منڈواؤ، امریکی تا طویل دی، پردے اتارو، زنانہ بے پردے کیا ادھر طویل دی، ماں باپ کو دیکھے دو، مور پلار دیکھا کوائے ادھر طویل دی، جھوٹ بولو، سود کھاؤ، رشوت، زنا کیڑے چلاؤ، داتا تو مور پلار امریکی ہوئی دی، وہ تو کہیں لی گئے کر۔ کتا روٹی کھا کر زندگی بر وفا کرتا ہے، سپینا ملاندے کی گئی ہوئی، ریون عالمان ہوئی، او قوما سپونا ملاندے کی گئے، سپی وچ ڈوڑے خوڑل دا مالک سر وفا کئی، تو اللہ پیدا کرے تالے ہار سا ورزر ترکڑا، اتا دا سپینا لاندے چھتا دا مالک سر وفا نہ دکڑے، اشتیا ہوئی تو درو ہوئی، اشتیا دا سپی وفا من کرلا، زمانے پا اللہ قسمی نہ دکڑے، پوچھ ڈوڑے وفا کی کنا، پریشان کے دسا گردی، غنو کے دسا گردی، پکارمے کے دسا گردی، وور کے دسا گردی، سچلے اوچا روڑے ورکر دا اس کو منگ اپنی شکارے نہ ورکو، یو طور دسیو اوڑا بچے واقعی کل دا کچرا بچے اوڑا نا شیشے ہوتی ہے بوسوانے، اب اللہ کو داگے نا دورا پیڑ شیب جوڑ کو اساس کورٹو من دس دسی کو اگا با خورا ببریت میں اللہ سوا خست اللہ قوی سی دیر آتا بیاراشی دشمن من پر لمان کا مال ہول دی بل من یہ دوڑے بن اس پہ تمہارا غلامی کی من اللہ خالق و مالک من خود اس پہ مجازی مالکان ہوں، اس پہ خالقان نہیں ہوں، اس پہ من ننے پیدا کرے اگر وچ دوڑے بن تمام اشپاستان نوکری کی اتا من لگا ذاتا خوڑن دا سا گیڑا درانا شیرانو خودو چی درانا شانو ساک با دی خوڑا لکانا تراوی نشم کولی ہوئی درانا شیر پوش بھی قربانی کرنے والوں چوری چلاؤ، حرام پر، جھوٹ پر، زنا پر، غیبت پر، سود پر، گانے بجانے پر بھی چوری چلاؤ، یہاں سے گد دنی والے علال کما قربانی اکڑا ایون علماء وی پا ہر جرم منی چوکے کی دا ویما انال کو ماں علال کو تو پوش بھی ایک پیسہ دبانے والا بھی ظالم ہے، ایک انچ زمین دبانے والا بھی ظالم ہے۔ پوش بھی ایک آدمی کے قتل پر اگر ساری دنیا اکٹھی ہو گئی سب کو اللہ جہنم میں ڈالے گا۔ خوشبی بیاغلی کی یہ ایم این اے، یہ ایم پی اے قاتلوں کو چھڑاتے ہیں، ہمارے ووٹر تھے کسی دے اسلام دے رانے اوشو معصوم بچوں کے باپ تہ خانے میں پہنچ گئے، تہ خاک پہنچ گئے، اور یہاں وکیل اور جج چھوڑات دیتا ہے ان کے قاتل کو۔ دیو سڑے بلوه جو اگه وجلی شویم قطری بچی پاتشلو پلاری کتا تخدو دلان دی قبر تا لارو او جج سیب ددو اگه قاتل آزاد کو آزاد کو یلکا دیتا خود پلار دیتا خود بچی کتا لوگی نمری لگیا اتا دا پلار کتا خوری پا قبر کی سکی اتا دا زمانتو کو وکیل سیب دا والا سفارشو کو تبایی رونو اور لگی دل دنیا تھا اور لگی دل
جھوٹا کیس بنا کر پکڑا جائے گا. زمین من تبانا درو کیسو نہ جوڑا ہوئی اس من خار بنے ڈزو کوئی جی اگورا اگلی زمون گا خاری ملک جیسے کو کا نہ کو ارے درو گوی دے تانو کی کو کا مسلمانان یو آخر خدا مخیل و نزو میرے رب کی قسم حرام کھا کر کبھی باہر نہیں دیکھے گا کوئی. دا عالم قسم سر خبر کی کہ حرام دی اخوڑ اگٹل چرت خرز بنمومی خوشحالے رز بنمومی. ولید ابن عبد الملک بادشاہ ورونو اگدہ کسر ہمات نچوڑ راگستے روزانہ 10 پارے تہجد میں تلاوت کرتا تھا. تہجد کے ولد سپارے تلاوت کرو. زانی نہیں تھا، شرابی نہیں تھا، صرف ظلم ظالم تھا. ان کا چہرہ قبلے سے ہٹا دیے گئے ان کے چہرے قبر کے خدا والا مخ پپلا وارا لس سپارے تلاوت میں تہجدوں کی کوثر. زانی ڈاکو آرام خور نو صرف ظالموں قبر کے والا خدا مخ پپلا پڑا سزشتے زمانگا اللہ جی مقصلہ سال کیا ہوگی. حضرت عائشہ سے پوچھا گیا زلزلے کیوں آتے ہیں؟ فرمائے جب لوگ شراب، زنا، موسیقی فخر سے سنتے ہیں تب آتے ہیں. آج بم، زلزلہ، کلاشن کوپ چل رہے ہیں، ان کے پیچھے زنا کی کثرت ہے. اگر عدل زندہ ہو جائے تو ہمارے 75% مسائل ختم ہو جائیں. عدل راشا سے ختم ادا مقرد کابل کی 2 کسانو فوٹو پا موبائل راگل لدی زوانانو بلی دلی ڈالر دا امریکی گیڑائی رونو دسی گیڑائی نہیں سلی پاڑے کی گیو کی کا 5,000 گیڑائی سر کابل روپے سپین شاپر دے ادا روان دے سر دلتا پبین کی لیتا چی 5,000 روبا سکن سر کم سے کی امانتا آدھ شاپر کی رہا ادا وہ زمان مقتدی دے بٹنام کی جمعی مسکی کابل نا پرون را تڑے والتا میں سا حال دے ویمنگ دا طالبانو دیر بدویلی دی زمانگا دا بود جانڈے اختلاف ہوئی ہو من خاپایو منگ چے بتا طالبانو بدویلی کم آمان دے ہوئی پکی اسے 3 میاشتی وخیل گرا کل دے دا ما پرون جمعی پر دے سر مولاقاتو میں سنگا حال دے رشتیا ہوا پتا دستا خضر طلاقی رشتیا ہوا ویزا پخپلو کرو پیخمانا مادا طالبان والتا بدوی کم عدل کم مزی کونڈا زنانا دا بچوڑی یتیمانان تی ٹیم منی گاڑی زیورتا دا دی پیدی دا دی اوبودی دا دی خوراک تی دا دی جامع دا ستاسو جامع نشتی اللہ مطرح بچائی کنا گاڑی کی اسی دا بوزی زمان ستا حکومت تا کار کر ودا دی آغا نظام راوی سو پاتش یو ختم دری گا اللہ اکبر. اپنے ضمیر سے پوچھو اتنی بڑی کائنات کے وجود کا یہ مقصد تھا کہ ناچا جائے، گایا جائے، شراب پی جائے. لوگوں کو نبی کا روپ سکھاؤ، دشمن کا روپ مت سکھاؤ، اسے نفرت سکھاؤ. کوئی بہن بے پردہ نہ رہے، کوئی بائی سود پر نہ چلے. بچیوں کو ابھی سے حیا پردہ سکھاؤ. ایک ماں کی چھاتی سے دودھ پینے والے بھائی چند مرلے پر آپس میں دست و گریبان ہو جاتے ہیں. بد اخلاقی کی لگی ہوئی آگ سمندر کے پانی سے بھی نہیں بجھتی. دا بدخویے لگے دلے وورو دا دریا پوگو نہ مڑکی گی. جو قوم ذہنی طور پر غلام ہو چکی ہے تو اسے ایٹم بم بنانے کی کوئی عزت نہیں ہے. معاشی کی تنگی کا باعث آبادی نہیں ہے، سود ہے. نم غریبی والے رالا یہ سود کو لی گئی کرا. جہاں بیٹا باپ کا گریبان پکڑنے والا بن جائے، بیٹیاں ماں کو ستانے والے بن جائیں، لوڑا مور تو بدرد ہوئی، میاں بیوی کا آپس میں خلاف ہو، بھائی بھائی کا مخالف ہو، وہ گھر کیسے جنت بن سکتا ہے؟ کور جنت نش جوڑے دے. جس ملک میں سودی نظام ہو وہاں کبھی خوشحالی نہیں آ سکتی.
ब्यावी सखी बनो, अल्लाह ताला के नाम पर भरपूर खर्च करो, किसी को पता भी ना हो कहाँ दिया किसने दिया। जो अल्लाह ताला के नाम पर छुप छुप कर खर्च करता है, अल्लाह ताला के गुस्से को ठंडा कर देता है। खाली बिल्डिंगें गाड़ियां बनाना न सीखो, खर्च करना भी सीखो। कुफर हमारा मुल्क नहीं छीनना चाहता, हमारी नस्ल से ईमान लेना चाहता है। नमक नस्ल ने ईमान वागस्ता, कुफर वागस्ता था, हम रुपए खर्च के। ये एटम से ज्यादा खतरनाक हमला है जो नौजवान नस्ल गाने बजाने की आदत हो गई है। आज नौजवान रक़स करता हुआ नजर आ रहा है। किसी मुसलमान की गीबत मत करो, किसी के ऐब तलाश मत करो, ऐब न देखो, ये बर्बादी है। सिर्फ अपने ऐब देखो बस। जानता गोरा बने बुना प्रेद हुए, जानता गोरा। हमारी नस्ल केबल के डिश के आगे बैठती है। काफरों को तो अल्लाह ढील देता है, मुसलमानों को ढील नहीं देता। मुसलमान लाला मोहलत न वर्ती को। आज का बाप औलाद को हराम हलाल इकट्ठा कहलाता है। फिर जब औलाद जवान होती है तो बाप के सर में जूते मारती है। ज्यादा प्यार पदी सप्लाई बनी हुई है। जब औलाद को हराम खिलाओगे तो ये तवक्को न रखो कि फरमान बरदार बनेंगे। नहीं, हम बेटियों को नंगा नहीं कर सकते, हमें ये तहजीब नहीं चाहिए। ये रोशनियां बुझाओ जिसमें बेटी नंगी हो। हमारी औरतों के लिए नमूना आज की औरतें नहीं है, अम्मा खदीजा, फातिमा, मैमूना है। जाते हुई यमन तलाड़ू गश के तक तबलीग जमात सर द आलिम यमन में गश के मौका पर एक बड़े ताजर को हमने दावत दी। कहा हम पाकिस्तान से आए हैं, आपके भाई हैं। उसने गिरबान से पकड़ा। मंगता दावत वर को अगर तो सिराउनी वाले गिरबान नवी बोतलम दन्न दुकान के तन्ना और दुकान दन्न बोतलम दन्ने च बोतलम न से चलो शो घसीटता हुआ अंदर स्टोर में ले गया। कहा ये घी पाकिस्तान से आया है, ऊपर थोड़ा सा घी है, नीचे टीम में मिट्टी है, यहां दावत देते हो फौरन निकल जाओ। तो पाकिस्तान में वापस रागले एदा गोली मारा हो लपासा गोली लांदे खावरा आता दावतों का लफ्ज मां के पेगोर से हो सके जराख कर मां के पेगोर से ने वैसे न शुक्र सीधे उसे दा वली मा दा अंग्रेज जमन का राउती समझी दा मास्टर पाकिस्तान राउती दा मुसलमान मलता ए आगाजा पर खावरा सबक कोर्ट वजू लगा शेर। तजारत को जायज तरीके से रखो। नाचना गाना हमारी तहजीब नहीं है, बेपर्दगी की आवारागरी हमारी तहजीब नहीं है। हमारे नौजवान नस्ल नाफरमानी के आग में भड़क उठती है। खुलम खुला नाच गाने की महफिलें लगी रहती हैं। वही सोमालिया 80% आबादी मुसलमान है। सोमालिया की कोई मुसलमान बेनमाजी नहीं है। सोख मुसलमान बेनमाज न पातिशी हुई। कोई औरत बेपर्दा नहीं है। वहां चोरी खत्म, जना खत्म, शराब खत्म, लड़ाइयां खत्म। नमाज के वक्त दुकानें खुली छोड़कर मस्जिद में जाते हैं। अब वो उस ईमान कबूल कर दे, अब खुदा तरतीब दे। ऐसा दुकानों ने पूरी किसी खुजुमात की मुश्किल तो ताला खुद ने मातेगी का ना अरकी की मातेगी तो पहुंच गई। जो औरत पे पर्दा हो, हमारा इस्लाम उससे भी पर्दे का हुक्म देता है। बच्चों को टाई बंद करो, ये तरबियत दी जा रही है। उन्हें काफिर का गुलाम बनाया जा रहा है। पहुंच हुई खबर दसेरा छे दगा फरिश्ता तू मदर की और लांदा दादा तपोस बकौ हम को खाती को या तपोस को दाफरे सुनने आदीगी लंडा खबर तपोस का उस माता तो नहीं। उलमा रेवन वही उलमा से पूछ पूछ कर काम कर बस तानी का वासाना मुला तगराना दा किताबों को पेशो अखली सस कई यक़दा पाक हां मसला किताबों लसे पयऊ लसला का जो कर तो टोलकार मा पखल लास कर किताबों सर पकता तक मसली का वदा पकी दो
یو جمبېړوالو نه وایي چې دا یو 100 لکه پکې زه راکوم اسانه وشي پوه شوې خبره دا ده چې اوس نور څه ترتیب څه خبره وي هغه کوی په دې به اکتفا وکړو الله دې تعالی ولې نو دا به څوک دا خو تصویر مگر تاریخ ممنوع ہوگی راغلی پکې دې کې د موبایل خبره چې دا نو موبایل نه خلاصې نشته زموږ خپل کور کې موبایل شته ساده موبایل ما اخیستی دی زه د ټلیفون کوم چې څه حکم دی وایي چیني راوړه زه چیني څه حکم دی پالک زه تیار دی هلک پالک راوړي ټیک شو ورونو دومره موبایل یې والا مه ورکوئ کیونی بیا به هغه واورئ چې تاسو به خفه بیا به هغې کې ګرفتار شي چې ته به خفه دومره موبایل به والا نه ورکوه کور کې مشره زنانه ده هغې سره دي پوه شوې زما دوه لوڼه ما واده کړي دي موبایل یې ما نه دي نه مې هغو ته ویل دي چې خبرې کوي نو د خواښې موبایل ساده هغې به دې ما سره خبرې کوي ما طرف نه اجازت نشته پوه شوې سبا سنبالولی نه شو دا کار طاقت نشته پلار عربو کې دومره موبایل زنانه نه لیږي چې دومره موبایل لیږي نو بیا خفه کېږم نو بیا مه خفه کېږي قبر شریح وګورئ نو قبرونه زما یو ورور اجو اصلي خبره پلار مې هم دقه وایي مور مې هم دقه وایي قوم مې هم دقه پوه شوې قبرستان کې خره ګرځېدل چې 10 کاله وشو که 15 وشو که زیات وشو کنډتار مې ورته دا هسې کنډتار نه تر نن هغه مې هم نه دی هغه کنډتار اوس پروت دی که دا سود خبره وي نو ما له ښه د ګټو باچا صاحب مولانا فیض الله صاحب والد صاحب موږ سره ډېر عمر یو بل سره پاتې شي الله دې هغه له ډېرې خوشحالۍ نصیب کړي دا د ګټو چل ما ته نه داسې زده کړلی چې څه به یې وایي ښه د ګونیا ګټې به مې راوړې وي ډبې به مې دې کړې ما ته نه دي کړي ورو لاړ شي بر هلته نشته ګټې ته نشته روان وجاړ قبر چې هغه به د مولي صاحب پوه شوې څومره چې قبر روان وجاړو د الله پرې رحمت وکړي ټیک شوه هی هی عامې موبایل زنانو له به نه ورکړو کور کې مشرې زنانه سره دې وي پوه شوې یا ته یوازې ستا بیبي ده ساده موبایل وله ورکړه ساده موبایل پوه شوې دې موبایل هغه څه وکړو چې زه تا ته څه وکړو د امریکې نه راځي د ځوانۍ فوټو ښځه ورکړي موبایل کې یا ورته یو راغل ده نو هغه سړی د مردانو که د ښځې هغه تل ایرپورټ ته وله مخکې ده هغه چې دا خو د دې نه مشره ده په مخه تښتېدل دی مخکې هغه ورپسې ښځه هغه ته وایي مزه زما زوی نه که ته ما هغه د امریکې نه ته هغه غوښتې و خدای دې تباه که تا ما ته د ځوانۍ فوټو ښولی دی نو چې کوم ته خو زما د مور نه مشره ته بوزم څنګه بوزم هلته زما مور کوي زما نه د مشره څنګه راایسته ځوانانو خدای ته یاد وکړئ جګړوالو د امریکې په سوروالي سپینوالي مزه په دې ګټو کې هغه ساتلی زموږ پلار ساتلی شي په ارام کښېنه پوه شوې ته هلته ځان له ګزاره کوه ورک شوي یم نو غټې موبایل یې ستاسو عزت پش دی ستاسو عزت او زنانو له میراث مسله ده نو جنت نشته طبیعي علما هم وایي هغه پلار له جنت نشته چې هغه میراث خپلو لوڼو له ورنه کړي نو مخکې ستاسو خوښه که وایي جهنم ته ځو ښایسته خبره ده بلکل ګرم ځای به وړی جمع ګرم مزېدار خوښې خبرې دي او خود کې بشته ده دا چاول وغیره هم دی ما تفصیل شی دی ما ته څه وایي په دې کې دا دین نه دی دا دین نه دی هفته شی ده 15 ورځې شي دی اوس مې چرګانه دړی چاول په مخه کې چلی ډوډۍ دغه موړم څه شي ډوډۍ دین خو نه دی جنازه وشوه مسله دا ده وارثان دا جنازه وشوه کوم خلک راغل دی سیدي کور ته ټیک شو او چې کوم وارثان دي مسله کتابي دا ده خپل کاروبار کوه دا ولې ځان له غوسه وایي جمع را روان دی بل کار کوه څوک دوا ته حاضرېږي 15 منټه ورسره کښېنه خدای دې وبخلي خدای دې وبخلي دا نه د مړه شوي زه په تللو زه ناست یم
بالښت ته مې ډډه لګولي دا دین نه دی ورور دا دین دا ټولې اسانې خبرې دي یو ورځ دی پیدا و نه موږ دغه راناسته کړله نن مړ شو خدای دې وبخ خلاصه خبره ده دین نه دی دین نه دی ښه تاسو ته به اسانتیا شي او د جهیز وجه نه واده د جنۍ کې لیټوالی کول 10 لکه روپۍ والا ورکړه وایي لورې دا 10 لکه روپۍ واخله ته چې بیا ځان له څه شي اخلي واخله زه تا له رسم کوم خو په یو 2 لاک کېده که نه دا 10 واخله او دې تا سره حصه ده دا نه چې دا واده شوه حصه نه شوې د دې تا سره حصه ده مرګه پورې تا سره حصه ده چا دې سامان جهیز او دا غلا او نشي وغیره زما رب نشي حرامي کړي صحابه دورو قرآن نزول شروع شراب و حرامواله د نشو لانه راغلی یو کور کې صحابه ملمانه دي ډوډۍ وخوړی شوه شراب وڅښلی شول حضرت علي رضی الله عنه مونځ کې مخکې شو هغه څه وایي ایتونه څنګه وایي قل یا ایها الکافرون اعبد ما تعبدون بالکل الټی وایي برنا قرآن راغی انما الخمر والمیسر والازلام رجس من عمل الشیطان دا پلیت کارونه دي ورونو چې نشې تماشې شروع شوې دا زنانه به زمونږ هم په نشو واوړي دې روډونو په کنارې به ناست دا باندې را روانه ده دا ځان سره کېده او که نه دا کېده بیا به دا زنانه دې روډونو کې ناستي بیا به تا سره پیدا شي حرام شی کور ته راوړل منع دي نه به راوړي نشو تماشو شی راوړي به دکاندار دې نه راوړي حرام شی خرڅول حرام دي په هغې بیع حرامه ده د هغې منافع حرامه ده هغه هر څه حرام پوه شوې دا زموږ اولاد دی کشران دي داسې خسته خسته ځوانان د پېښور ته نږدې ورځو کې تلم پروګرام د پلونو لاندې ناست دي چې سړي له ترې حیا راځي په ښایست الله خسته پیدا کړي یعنې د سم مالدارو کورنۍ اولاد وکړ په دې نشو تماشو چې اخته شوي دي دغه ګن کې ناست دي ما به د لیوالو جرګه ده ما د لیوالو جرګه ده ویې نه نه دا چرسیان ناست دي د خدای پاکه ما ورته یو ساعت کتل بیا ته دا پلونو لاندې ناست بیا اخوا لاړم ښځې ناستې دي مې د دوی څه کمیټي ده چېرته ویې نه دوی چرس بند څکلي دي نو په ښایست ښایسته دا زنانه ناست دي د چا به لوري د چا به ښځې د چا به نکوري دا پېښور کې پلونو لاندې ناست دي دا غورځېدلی یم نږدې ورځو کې ځم 2 هفتې به شي دغه نه یارونو دغه شی د باندې را روان تاسو زموږ عزت یې موږ ستاسو عزت یو پوه شوې موږ ستاسو خیرخوا یو دا کینسر دی دا چې شروع شو که نه اوهو د ګوته باندې چې شروع شو نو ډاکټر کټ کوي نو چې لږ بره راغی نو د دې ځای نه کټ کوي لږ بره راغی بیا د دې ځای نه کټ کوي چې دا شی خور نه شي دقسې دا کینسر دی کینسر باندې مړ شو جهنمي نه وي په دې باندې مړ شو ځای دی جانه پوه شوې خپل اولاد باندې نظر ساتئ ماستن نه پاتې نه وي بل د فتنې دور دی دس به ترې چا وښکلی هغه به د جنازه پرته څه ضرورت شو ماستر موز آباد بچه وقت کور بدن دی بار د چا کار نشي فتنو دور دی بار د چا کار نشي دی چې لاړ هلته کې یو کش د بل سره راکړه د سګرېټو ایو بس بیا ستا زوی نه دی بیا نه دی بیا بلکل نه بیا خفه کېږم بیا ستا زوی دا څیزونه الله حرام کړي عقلمن انسان مفسرین واقعا لیکي یو نشهیي باندې کس تېر وه هغه لګیا د پیشاب کوي هداسې راخلېږي وجعلني من التوابین شکر د خدای تا زه توبه کوونکو نه ګرځولی یم وجعلني من المتطهرین ډېر پاکانو نه دې ګرځولی یم هلکه څه کوې اودس کوم حاجي مونځ وخت دی په پیشاب وکړي دا الله ځکه حرام کړي دي سم سره سړي نه بیا دا شی جوړ شي بل لګیا دی لوی بول راخلي په مخ مږي مفسرین کتابونو کې واقعا لیکي اورګې خبرې نه دي لوی بول یا لکه تا څه کوې یاره تیمم ومه لوټه به ګڼلي که نه تیمم خپل ګنګي په خپل مخ منګي آیت لولي شکر د خدای ډېر پاک کې پیدا کړي نو زما رب دا شی حرام دا شی حرام دې باندې دنیا حدیث دي دنیا دغه دي پوه شوې تاسو کومه کومه وبېمه دې ځای کې پوه شوې دې باندې ډېر خیال کوه خلاف ورزۍ په صورت کې معاشرتي بیکار نو داسې ده
چې زه خو خپل ځای کې زما دا دستور دی تاسو به ما ولیدي لکه چې زه د هغه چا نکاح نه تړم چې هغوی خپل واده د سنت مطابق نه کوي ما نه دی تړی په ما څوک نشي ثابت نشي ثابت دا مستجاب ناست دی د ورور واده صنوبر ورته اوس مړ دی خدای دې وبخښي یو ډز چا کړی یو ډز 10,000 په سن 85 کې ته نه ما پړه اخیستې وه په طالبانو خورولو طالبان به تلي ځنې جنت ته 10,000 او هغه دور کې یو بورې سیمنټ په 500 روپۍ اوس د 10,000 حساب وکړه په 500 چې تروړه شي په 10,000 څو تروړې شوي نننې د تروړې قیمت ولګوه دا څو شو مې ولې کړل یا به دلته دا ډز یا به زه پاتې کېږم دوه دې شي هغه څو غریبانه ویل چې داسې لاره چې دنیا به روانې شي لکه کله روانېږي شکر ادا کوه دا نتلی جنبړه هم ته پیغام وه ته پیغام یې خو خدای ویلي او جو بس چل دی هغه 10,000 یې راکړي طالبان ته ووایه مالي موجود په خوره ته راځي څوک به ځي څوک به راځي ستاسو خو کار وشو مسلمان زامن پوه شوې نو زه خو هغه تبلیغي جماعت والا چې وایي که نه وي زه خو جو پکې ومبۍ فرصت کې وي 4 میاشتې ته وایي تیار یم که نه نو زه خو دې ته وخته تیار یم ځان پکې ګیره سپینه شوه صحیح ده او که په خطا یې چا د واده کې پېښ شوې یم او روانې شوې زه نه پاسدلی یم ګلزرین پسې د قرآن دلته وایي چې ته ناست دی را سره مو وګې بیا په تانګو کې ګرځولی څه کې واده خو نومې خو نه شو اخیستی خلک چې دا ستا جنبړوال را سره دقسې نه اوبه څښلي نه چاول خوړلي مې راځه موبایل بند که دا داسې لاړ یو ځای ته بیا هلته خدای سم په ډوډو پېښ کړو غریبانانو که خدای نه وي د ظالمانو هېڅ حال نه مې خوره ګلزرینه خدای چې ورکوي داسې ورکوي پوه شي په بل نو ځای کې لوړی وسه هلته بیا سبا 2 نکاحونه ما وتړل 2 نکاحونه هغه سنت مطابق دا پته نه وه چې دې کور کې واده ټولو موږ ستاسو خیر خواهي لټو او ځان له صلاح وکړئ نور خو څه ویلی نه شمه کال کې یو ورځ مقرر کړئ قومي اتفاق وي چې په نوم یې بالغ هلک دی دا ځای درته خوښي کم خوښي صرف یو ګنټې له نو چې کومې ضروري خبرې هغه به بیا بیا کال کې په 12 میاشتو کې 1 ګنټه ول دا ترتیب ونې دا نن چې دی خیر دا خو اول ځل و څوک به خبر شي نه څه پکې غم پېښ شو الله دې هغه مغفرت نصیب کړي قسمتي و د الله دین خبره کېدلی و هغې کې ساه ورکړ یو سپین ږیری تبلیغي امیر صاحب کابل کې تلي و دا بېګا نټ باندې راغلی وي هلته وفات شو د هغه لاس شو هلته نه را روان دی دا کېږي ښه کار څوک وکړي خلک به استفاد کوي چې بد کار وکړي نو هغه به څه حال نو بس کوو دا ماسپېګر څه چلو شو مورو جانو کو دا شم شروع شو وایي چرګان جنګوي او زناور جنګوي څه سانګان لکه پخوا به جنګول یرو د قوم لوط د سرو کافرو دستور دی د چا د قوم لوط سرو کافرو دستور ستا 2 بچي دي ستا 2 بچي دي اصل ونه سبا یې ستا په مخ کې ګرځومه ته خوشحالېږي خوشحالي چې هغوی د ککرۍ نه دا وینه او د سترګې بار راوځي او سپېږمې ماتېږي او زه ورکه ډک د دغه شی دی نو دا شی سپي جنګول سنګان جنګول ګډان جنګول دا د قوم لوط د کافرو دستورو الله قوم لوط باندې داسې کاڼي ورول دي او هغه ځای نن خود کېږي عذاب سره نن هغه ځای نن څوک چې تلي به کتلي هغه ځای کې ډنډ هغه ډنډ ته چې ګورې که نه خدای خوصه پکې خود کېږي داسې کومه زمانه کې هغوی دا څیزونه جنګول دي کومه زمانه کې د لوط علیه السلام خلاف وکړلی نن هغه ډنډ ته چې ګورې ته به دا ما خوري داسې دا ما خوري داسې نو د الله لحاظ وکړئ ښه وکړئ چې تا سره الله دلته هم ښه وکړي قبر کې هم ښه وکړي او اخوا سره ښه وکړي په دغه به اکتفا وکړو نور څه لنډې خبرې وکړئ بیا ځای خپل کور کې ډوډۍ وخورئ ما ته